ننند د خیمه چې مطلب زمونږ پکې لګي مونږه گاډي خپل نوم تراړو څنګه کې سي روان یو زو الته کې نوم دا خانجو چې خپل گاډي راړو ما ګور چې بده سونه ټایم لګي وس را پاسې دو نو خانجو چې زو الته کې نوم ته گاډي راړو دلته په کاغذ راو ها نوم ته گاډي راړو لري وسري په ورسې په کاغذ را لې چې به شي کې نوم بدلول دي په دې کې نه ده در سره دا خپل گاډي ندی کوس دا چې رچا په نوم دا دغه کارت دی وس خانجی خپل نوم تر اړای نو اغلا دله بوس خپل کارت ورکی روان یو دا کوم ځای کې دی خانجی دغه دغه دفتر نو دغه په دمان کې په 91 کې 91 کې اوځي ته نه خبره 91 اوس مونږ روان یو 91 ته ګورو چې دله کارت په سمره ټیم کې ورکای السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ مرګره څنګه دی خی امید لرم دربا چې ټول بخای زوم نن سعودي عرب کې وم اورز سٹارټ را پاسې دم نن په صاحب اورز کې سکوم هغه ټول بستاو سر شیر کوم چې سکی یو سنه کې ځانې می ناشته تیار کړې ده صحیح ده هغه راته خیم ځانې می تیار کړل دا میرا غسې دی بریډ او چې او پینټ بټر دا بخرو او بیا به دینه پس اوزو چې سکو اگر ټول وستاو سره شیر کوم انجرالو بغه تیار کو تیار شو 15 منټ کې 15 منټ کې ګورا د دې تاسو زویما هر نظام د سعودي عرب ډېر بهترین دی کغه هر طرف ته تورځه په سعودي عرب کې چې ژوند تیرې ته دپا طریقو باندې ژوند تیر وتا ته هیڅ مسله نه سیدا باندې سړې وای سعودي عرب کې مونږ ته مسلې دي تاسو په صحیح طریقه ژوند ته روي تاسو به هیڅ مسلې نه وي زموږ خلک کا د هر ملکی په هغه کې خراب عادتونه دا غیر وجه نه غوته مسلې وي سعودي عرب ما چیک کو په سعودي عرب کې هر طرف ته امن دی صحیح ده که ته هر سکار کې په تور طریقو هر شی صحیح دی لکه مثال وزدا لایسنس دی دا گاډي کاغذ دی خانجرالو دلته کې ټوټل 5 منټه په گاډي کې نه ومنه او دایره شو صحیح ده بیا دویمه خبره خلک وایي ډرایوینګ لایسنس او دا اخوا دی خوا کنه دلته زرا غلې نه خانجینه چرته د گاډي ډرایوینګ لایسنس چا غوښته صحیح ده سیب د گاډي کاغذ چې چرته راشي گاډي کاغذ چیک کی نور هیڅ هم نشته دلته نه دلته کې ټریفیک والا شته هیڅ هم نشته د دې ځولې قانون صحیح دی د مل قانون صحیح نه غوته ادیش زونه جت نه بس دا گاډون ته میلاو شو روان یو وزو بیرې ته واپس دا خو مزید یارا په یو ستره کې نوم په سوار وړه ته مای دا بټه ما پینځه منټه پینې دی لګېلې پینځه منټه ها هغه زو خطا شایو ما پالین کې زو ولاړو ما ما ته پته نه چې زو کورسې نه زو ما هغه چې پالین کې بودره کې زمانه کوس مخ کیو ولکه اول یو به کاونټر خالی و هغه ما ته کوس چې پالین کې بودره کې زما کې سي پالین کې زما ټیم لګېدل یا سر می چې هغه زړه استعمال اور کړل زما کې دې چې منټ دوه نه دی لګېدل خو پینځه منټه وته وای کنه دا کې بودره خدل دګي پدې کې ما دلته بل شیم نوٹ کو سیدا دلته کا تو بریګډیر کا کرنل کا میجر کا چرته دیو پارټی غټ مشر سیدا کا وزیر اعظم کا هر سای مطلب تم خبري مطلب بيدار چې سمره هم غټه کنه پلین کې بور دیګه بي لینې دلته نشه سیدا ما ولیدا خپل نمبر بور دیګه اب خپل نمبر به کار ملایويږي کاغه غریب دی سیدا کاغه غریب دی او کمالدار دی دا پکې نشته چې دا مالدار دی ز د پلان کې کس دغه ما مال نمبر مخکې کا دا چنه مونږ بالکل نشته پلین کې بور دیګه هر شی چې کیږي په طریقه کیږي ځکه خو د دې ځي هر شی چې دی صحیح روان دی څنګه مې ته سعودي عرب ته لټ پلټ خیم ان شاء الله چې سمره هم زو ګرځم زو به ته هر ځي پلس پوینټ او ماینس پوینټ به ته لازمي خیم بس خانجه روان دی ډېرې ته او موږ د ویډیو کې پدې هغه د نمبر ورکړو دنه کس پرې خو دونه نه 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 پرې دي کنه د دې زو ډېر زبردست قانون دی او بل خبره استماره به څنګه نیوي کې زمونږ ګډیر پښتانه مرګري سیدا هغه تر دې پته نیوي نو دا خپل استماره تاسو نیوي کوي نه به تاسو لاټه مرور ته کم جدي زی ټریفیک پولیس یا د خپل چې کم هغه زیاده هغه ته بلار شي
او کم د خپل زوړ کاغذ ورګي صرف دا او د استعمال وته ویل کاډي د خپل زوړ کارت سره دا ورګي د ګاډي د کاغذ زوړ کارت دا زوړ کارت ورګي او نور بل څه ورګي نور هیڅ نه وړي بس ابشر کی وته پټرو بس ته پوسومونه کو غنا او ته پوسومونه کو صرف کارت واغستو ما وته خپل موبایل نه دی خو ولې قدر دا صرف می کارت ورکو په کارت کې بیا نو اس کا څوک جوړای نو سس دی کای نو هیڅ ضرورت نشته بس ټریفیک پولیس ته دی زی او دا زوړ کارت دی ورګي او دا هغوی ته ځنوم بدلوم بس دیس وته وای چاغه څنګه هغه د کارت نمبر ورکې نو ستاغه نوې نوم چې دی راوچت کی او غزور نن داغه نه ختم شي بیا پیسې لري پیسې نه اخلي اخو اول چې توی استعمار دی ختم نو داغه به پیسې جمع کی چې ختم دی وای استعمار نو درې سو ریال به داغه جمع کی او که ختم نه ونه بیا خو دلته ټریفیک پولیس والے روپۍ نه اخلي په پرې کې راوځي دا زه سید انداغه دی د استعمارې طریقه چې کوم مرګور ته پته نه و داغه طریقه دا چې څوک خپل نوې کوي خپل نوم تراړه وای نو دای طریقه دا د هر علاقې د هر علاقې ته پوسټ کې ټریفیک پولیس په کوم ځای کې دی هغه تلار شو او خپ آسان باندې نه س یو کاغذ نه غواړي بس یو ځړی استعمار ورکا او د خپل علاقې په بدمام کې که پریاس کې که بهر دی کې ټریفیک پولیس تلار شو او ځړی استعمار ورکا او نو بدر کې پیسې مېسې نشته دا په پریک ورکا دا ډېرې درالم ابا ځان ما یو ویډیو کړو چې دې دازې ګنده دي صحیح ده ګور اور دا پته نه ویډیو کته لګې چلې ګور اور دا نو سبا سٹارټ دا ګورې دا ځکه مکمل صفه کوه دا ما کور کې سمرا ګنده بالکل صفا سترا یې کو نو کې دی کې زه موږ ویډیو ورته چا خولې یا په خپل باندې کړې خو زی صفا سترا کو خپل پاک څه سره بیا روان شوم آرام کو ته په ټریل کې اخو ماته زما سر مزه خو زه سر په دی وای زم زم سم زما دلته کې نور څه خو نشته دي چرته تلې نه شوم ساته په زم سابا گپ شپم برابرې ته هم نه تنګېږي او چکر بم لگو نو وز خانی سر زما دوباره پټریل کی اول ته بش پی ان شاء الله بس جاس ته بیا رو خدو روان شو سیدا زو وز خانی سر ٹرپ لا ابا ان شاء الله دا زینا سبا کے خیر رازو بس روان یو ډیر د بلار باندې کی زونه بدینه شم خوې چې دغه روډ دې د بدرې پیری خو نه په مخه ته خو نه کومه هوټل فلوګ دې داګه دې وځنه تا اپلوډ کوم ویډیو وس روان یو ریکتا او دلیا تا او یارا یو شه بابا مخه به سورا کای دلتا تا ته پتا ست دا پتا بیا یا بنی په سعودي عرب کې د مسافر چې کم زمو پاکستانیان دی او کده هر ځدی کده بنگال دی کده انډیا دی کده هر ځدی د دې ځای عربیان غوتې ګور لګا سپو په شان دی لکه مطلب دا و تر سره انسانان ښکار در سره و تر سړي ځامن ښکار دی چې در سړي ځامن دی او نه دی دما دی وی چې بس او یارب کې خپه کوم شه بد به کوم شه یار څه راغله ما بګل اخر به نه دلته ما بګل اخر به نه دلته ما د الله سعودي ته چرته عمره نه ولې صحیح ده چې ډیره مجبوري مې شو ډیره مجبوري مې شو بل تر بل لار مې نه ول هل بس سعودي ته راځم نور زه سعودي عرب ته نه راځم ولې زه دې خلک دغه ګورم نو مړه دي سم انسانان مطلب خلک د سپو سره نه کوي د څنګه کوي خلک وايي مزوري او مزوري دا مزوري زما سره خلکو کړي زما هم باغونه زما سره مزور کار کړي دي ما به مزور ته چرته په دې نظر نه کېده دي دوی چې مزور ته ګورې بیا مزور کته کیږي بر کیږي نه مزور ته ودونو په غلط نظر نه ګورځه چې کوم ګورې صحیح ده ما خدا و ما ته مورز ده ما به ګرا یو د سړي زوینې دي نه صحیح ده چې راشي او ور دم چې اوس سب ګرا له سب خو چې اینه مې کنا دي خلکو سره هم درې خلک سره چې کوم اخلاق درې دوه دغې داړې مې خپ کېږي صحیح ده چې کله تاسو راخه تاسو په خپل خبرې چې کوم خدلته ده غوته خپل ده سید آزاد وې زو ولا مزيدي آزاد وې زو د ایس مسلې نه خزه کې تاغو کپل نه و پلان دي نشه را څنګه به ډیرو کې دلته کې تاغو خپل ډیرې ادار شه دي فزا بهرال الله د خیرو کې زو مخ کې چلته سکیږي الته بم غب شپ لګو دلیا تر اور رسیدو او دلیا ته تقریبا د تمام نه درینې می ګنټه لار ده تر اور رسیدو ادي دي ګوره ادا سونه خیال ساتي ګور دار وټه درغل در بوتل یو د ماستا د هر شی ولا راغله د مخ کینه د بو دا جامع مې ورکې اسخه او دا بوله خخ کولی وینځي د بیرډ د نر خپل سیستم دې بیرډون نرشه نه یو بره دی ولاندې دې یو سردا کټته اے سی ورته اون دې مزید روره دا دې زما خوخته خود د سیګنل نشته دې په دې وجه تنګه کوم یو دلته بهر ته وته هم نشي ولې چې دلته پابندې ده آرام کو دلته کې بار سړې نه دی لوډ نو زه هم دې زما الله سره مسته جوړ شي زګ زبر دن زم بس دلته کې ناس یو ټول نو مخ کې
وزن پرش کو صحیح ده بیا با روټای خورو لکه چې ډیر ځ ستړی شو او د روټای نه پس بیا غپ لگاو نو دا دې پولاو دو پارسل خنجور در مخ کې نه دا کړی زما سر بروري نو دا پولاوی دا کړی ګوره دا بوتلې لسیانی ماستا دا هر شی مخ کې نه دته خو دې شی دا سبزی دا چیکن دا خورو زګی چې پروټای کې خبرې کوله دا ویډیو کنه جوړول مزه نه کوي نو به ان شاء الله ملاوی غو دینه بس دا مس ته صحیح ده دلته کې دوه روټای هر شی چې دا دې نه دلته کې کوم نه لاو دلته کیمرا ول نه لاو دا مس نه نن کچن نه دلته کیمرا په دې وجه نه لاو چې دلته کې د تیلو چې کوم کویان دي دا غیری د ټو د تیلو کویان وزي او دا ډیره صفه ستر ما هو دته دا چپس راوړل رجل د چرته هم راشم قلم راشم نظر دې مرور ما د چپس د چپس به انتهایی خول دي ولې دي چې یو د دوه صفایړې د خلک ده بل دې چې کومه ځای ښه ده کنه هغه د نشم وایي اوس نو را لوم لګوي دا سر به کمرې ته ویسه کومه کې مې به وخرې ورستا ګوره دا بوتل راوړې دا چپس او کیچپ بوتلې هر قسمه شي دلته کې دته فری میلاوي ها دا و چې مزي دروره ګورو ته الګ خانجي دلته کې تاسو کم شي نه میلاوي هغه رات سیفو ته موږ دانه میلاوي ها نو ته څه مې دګ دسه اخلا کوی دا خوراکونه ښه دی ولې شو تلته ورایې دا زو کوی دا څنګه ملګری وای ته دا خوراکونه څه دی پدې کې دوه ټوله ډوډۍ ده ښه وایې وایې موږ ستړو مونږ ډوډۍ وایو دا موږ ته روټه وکړه الله سو بجو ټایم نه وګې شو مون نه راځي چې بوس کو چپس پوخرو نه ته هم چپس خوړل او سه چپس دې ځان دل تر وړل وری چې شپې زو وګه کېګم دا بیٹ دې لاندې مره خانجه دې او دا بره زما دې اسینن میو شارټ مونږ دې بلاګ جوړ کو ولې چې ما سا پلاننگ نو کر زیات چرته زمیا سا بل سا خو بس هر را پاسې دم اسی هغه عام روټین باندې بلاګ سٹارټ کوم زما ویډیو وا وس دیز پوری امید ساتم چې ساز په خوښه وي ان شاء الله ملاوی کو با سبا نه ویډیو کې داګه پوری مالا اجازه راکې الله په امان.